بسم الله الرحمن الرحیم دلوی سپیسلی خدای پنامه گرانو ما شمانو السلام علیکم و رحمت الله دیر خوشالیم چیو زلبیا می تاستا یو پزر پوری کسی را وڑی دا زموج دی کسا انوان دی بابا موتر دا لیکوال دعا عثمان انزورگر شیما صحوبی جباره دی درخت دانش کتابتون جبارین محمد بشیر غفارزی رازی چی دا کیسه پیل وکو سلگی د انگر پکی چیری چی دا غی دا بابا موتر ولار و لوبی کول خوشیدل دا غی ملگری هم لولتیا دلوده چی دا غی سر یوزای پا موتر کی لوبی وکری یو ورا سلگی لخپل پلار سخه چی پا تلیفون کی خبری کولی واوری دلچیوی ویلی آیا تا کولی شی راشه یا موتر دی کسافاتو دی ایران دا کش کری؟ د سلگی مخ پا سرکی دو شو و خپل لاسون یوزای تینگ ونی ول هغه باید پا بیره یو ستر سرکره وی کله چی د سلگی ملگری راغلل ترسو له هغه سره لوبي وکړي دا هغه مخ له ورایه خفش کاریدو کله چې هغه دوی ته لامل وی ویلو دوی هم خفش ول سم وی ویل سبا وشي کمونجی پت کرو سارا وی ویل خو هغه دیر درون دیدی مونج به هغه څنګه وخوزو سلیمان وی ویل آیا مونج د بل څه په اړه فکر نشو کولی سلگی وی ویل زه پوهیږم مونږ به هغه به سینګار کړو یوازینی څه چې مونږ ورته اړتیا لرو د شیانو لپاره یو څه پیسې دی ملګرو خپلې ټولې پیسې په یوه تیږه باندې کېښودې وروسته له هغه چې پیسې یې حساب کړې دوی دوکان ته لاړل آیا دوی به کافي پیسې ولري هغې له دوکاندار څخه د موتر رنګ وغوښت هغه وی ویل تاسې کافی پیسې لري چې دوه سطله رنګ او یو برس پرې واخلي په سبا یې ملګري د کار په جامو کې په بنکې سره راټول شول دوی د موتر زاره تیرونه وویستل او له یوه تال یا زانګو جوړه کړه او په نورو کې ګلان وکړل په غرمه کې دوی د موتر ماتې شوې شیشې راوویستلې او د بن په دیوالی په نصبولو پایل وکړ له غرمې وروسته دوی د موتر چرمی سیتونه تر هغه پالش کړل چې له پاکې وبرېښدل دوی همدارنګه په نوبت سره په یوه برس موتر رنګ کړ دوی ټوله ورځ د موتر په پاکولو باندې تیره کړه او زیاد ستړي وو خو موتر بیا هم له ګرېدو ځایونو ډک وو دوی ته زیاد نور کار هم پاتی وو چې باید ترسره کړي ناڅاپه دوی د جرثقیل لرونکي موتر د درېدو غږ واورید سلګی نه پوهېده چې څه وکړي هغه چوپ پاتې شوه او بیا یې ناڅاپه په ژړا پیل وکړ په هر صورت هغې پریکړه وکړه چې له خپل کار څخه لاس په سر نه شي هغه یو بل ورستی کار هم وکړ هغه خپل لاس پرنګ کې غوطه کړ او په موتر باندې د لاس د چاپونو یې خودل پایل کړل نورو هم همدا کار وکړ کله چې جرثقیل لرونکي موتر ودرید د هغې پلار بیرون راغی هغه موتر ته وکتل چې د رنګ په واسطه پرې د ورو لاسونه رنګه چاپونه یې خودل شوي وو او بیا یې د هغوی په لاسونه کې رنګ ته وکتل وروسته بیا هغه موسکا وکړه او وی ویل دا خو ښه ښکاري راځئ په بن کې یې وساتو تاسې څه فکر کوئ ټولو وخندل او خوشحالي یې وکړه په سبا یې ټولو په خوشحالي په موتر کې کله چې د هغه رنګ وچ شو لوبې وکړې پای
شاگرانو کوچنیانو خدای دې وکړي چې دا لنډې قصې مو د خوشي ورګرځیدلې وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شئ چې www.ddl.af ته ولاړ شئ او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولي، واوري او دانلود وکړي. تر بل ورځ او یوې بلې کیسې د خدای په امان.